شریفی صاحب، هر څه نه وړاندې تاسو استودیو ملګرو ته سلامونه، او خاصتا اوریدونکو ته ټولو ته سلامونه احترامات. شریفی صاحب، هیله درنه کوم نیما خبرو کې به د نورو ملګري مداخلت نه کوي، ما ته یو څو دقیقې بحث کوو که اجازه وي. په دې شیانو خو والله مونږ نوره ستړي شو، د شپه کاله کېږي طالب خوارج ده، دا وحشت دا خو اوسنی وحشت نه ده شریفی صاحب، چې نن یې په کابل کې کړی پرون، یا په لوګر کې وکړو، یا په لغمان کې وکړو، یا هلمند کې، یا په بغلان کې. دا مستقیما د تقریبا اول چې امریکایان راغلل هغه وخت کې دوه کاله خو امن و، بعد د دوو کلو نه دغه شي فعالیت پیدا کو، د خوارجو طالبانو وحشت شروع کو. یعنی اتلس کاله کېږي چې دا وژنې هدفی وژنې، پول وران کا، سړی وژنه، انفجار وکړه، انتحار وکړه، بم راوړه، دا یعنې دا اتلس کاله ووتلی چې دا شی روان ده. نو هیله کوم د نورو ملګرو نه چې په بحث کې به مداخلت نه کوي، خاصتا د مونږ یو ورور ده د عبدالرزاق عکسي لګولی د افغان په نوم، د ده نه هیله کوم چې مداخله ونه کړي، ما ورته بحث کوو شریفي صاحب که اجازه وي. بالکل قربان شم، ډېره مننه، ښه راغلاست وطن دوسته، مننه. مننه، خیر اوسې. نو اول خو زه خپلو هیوادوالو باندې غږ کوم، د ویډیو در سره شیر کوي، نو نورو ملګرو ته ورسوي، ګروپونو سبقو کې. شریفي صاحب، سوال دا پیدا کیږي، دا خو ته منې چې دا پخواني اشرار که ګلبدین وو، که مسعود وو، که رباني وو، که مجددي دی، که سیاب دی، دا د ایس آی او د امریکا سی آی خلک دي، دا خو ته منې که نه؟ بالکل. نو دا خلک چې ما او تا ته په حکومت کې حکیمان وي، اویا فیصد قدرت د دوی په لاس کې وي، نو څنګه ما او تا کولی شو چې د دې بم مخنیوی وکړو؟ اول د یو سوال. دویمه خبره، دغه بومونه چې د پاکستان نه راځي، طالب خو د څومره وسلې چې دا د شل کاله پرې وجنګېدلو، دا وسلې په کومه لاره راوړي افغانستان ته؟ په خره او په اس باندې خو دا وسلې نشي راوړلی، دا وسلې مستقیما په غټو موټرو کې د بولدک له لارې، د تورخم له لارې په غټو موټرو کې داخلیږي. یو دا سوال، ولې د دې مخنیوی نه کېږي؟ د افغانستان دولت یې ولې مخنیوی نشي کوی؟ د دې په اړه ته ماته وضاحت راکړه، نورې خبرې به ما ورته مخته کوو، مهرباني وکړه. لومړی سوال دا و چې په دې زموږ په حکومت کې اوس هم هغه پخواني اشرار او هغه د ایس آی او د سی آی ګوډاګیان هغې هم شتون لري. بالکل، دا سره منم. لکه جملې څخه اویا فیصد حکومت یې په لاس کې دی، اویا فیصد. ګوره محترمه، رښتیا هم اوس په دولت کې یا طالبان دي یا مجاهدین دي، نو اشرف غني محترم صاحب خو نه مجاهد و نه طالب و، نو دا څه غواړي؟ او بیا تاسو ګورئ د افغانستان کمانډو د چا څخه جوړه شوې ده؟ دا ټوله هغه پخواني د خلق دیموکراتیک ګوند یا وطني ګوند، دا د هغوی زامن دي یا لمسیان دي. که ستا یاد وي چې څه وخت مخکې دغه څه بلا د غزاره چا تیاره وغوښتله، علیپور، بیا هغه بلا تیاره وغوښتله، نو بیا اشرف غني صاحب دا څلورو پیلوټانو و کورو ته ټلیفونونه وکړل چې غامرازي ورسره کوله، پاتای ورکوله. د یوې نیکه پیلوټ و، د بل پلار پیلوټ و، د بل تره پیلوټ و، یعنې په ټولو کې یا پیلوټانو یا جنرالانو یا ډګروالانو. پیلوټ څوک دی؟ مجاهد خو پیلوټ نه دی، نه طالب پیلوټ دی. دا زموږ زوړ دولت دی، دا به سوکه سوکه مضبوطیږي. یو دښمن دی پاکستان دی، بل دښمن دی ایران دی، بل دښمن دی سعودي عرب دی. طالب او مجاهد چا جوړ کړی دی؟ یا سعودي عرب جوړ کړی؟ زه پوهیم، ستار لالا، ستار لالا سوال نه، ما سوال واخیستلو، زه پوه شوم، زه تا په خبره پوه شوم. بالکل، زه خپله یعنی په یوې ډلې پورې هم تړاو نه لرم، صحیح دی، زه اقرار کوم. شریفي صاحب، یو دقیقه، زه به خیر ده د خپل ځان په اړه وضاحت ورکړم. ګوره ستار لالا، پخوا په افغانستان کې د مونږ پخواني نسلونه چې وو، مشران وو، ټول ویده خلک وو، دوی میډیا نه لیده، د ډاکټر نجیب خبرې نه وې اورېدلې،
ایمون پاغه وخت کې چې زه تاریخ کورم فکر کوم یو ملي ټلویزیون موجود وو، هغه خبرې نه رسیدلې دی ډاکټر نجیب خبرې، چې د هر خبره د قرآن د آیات نه کوله. نو دغه ګلبدین، دا سیاب، دا مجددی چې د پاکستان د ایسای په غیږه کې پراته وو، هلته کیمپونه وو او د ایسای د سی آی وسلې ورکول کېدلې د ډاکټر نجیب نظام په وړاندې جنګېدل، نو په هغې جملې کې د مونږ په میلیونونو میلیونونو خلک موجود وو چې د هغې جملې نه د ما یو نیکه وو، اوس د بخښنو ده، خدای دې وبخښي ټول د مونږ او تاسو وګړي چې وفات شوي دي، خو ګناهګار دي، ټول ګناهګار دي، خطا یې کړی دی. زه نن د هغې جملې ځان نه حسابوم، ځکه چې ما د پلار او د نیکه په لاره کې د ما د وطن شتمنۍ ته به کېږي، ما نظامونه به کې ړنګېږي. زه وایم چې د هغو لویه خطا شوې ده. د اوسني نسلونه که هغه د مجاهدینو کورنۍ غړي هم دي، مثال زه خپله شخصا زه د هغو په لاره باندې نه ځم، او زه ډاکټر نجیب پلاوی ځان ګڼم او د ده تګلاره تعقیبوم، د هغې ملاتړ کوم. نو شریفي صاحب، ما سوال دغه ده چې دغه د غټ غټ بومونه دا موټر بم بارود خو ګوره په خره نشي راوړلی، په اسې نشي راوړلی، اوس په ازغن ترونه هم لګېدلي دي، په ازغن تروی نشي راړولی. دا په کومه لاره راځي چې دا پرون په کابل کې وشو او همدغسې په لوګر کې وشوه؟ څوک دغه د مواد د کومه نه راداخلیږي؟ مهرباني تا سوال وکړو چې په حکومت کې اوس هم لوړ پوړي چارواکي یا غټ دندې چې کوم دي، هغه د هغه پرونی اشارو یا د مجاهدینو په لاسو کې دي؟ دا سره کامل زمانه در سره په پوره ډاډ در سره دا خبر تاییدوم، که چېرې دغه اشخاص په دې دندو کې نه وي، که تا په افغانستان کې یوه بمي چاودنه ولیدله در مخ را تور کړه، که تا د طالب نوم په دې جغرافیه کې پیدا کړ دن هم مخ را تور کړه. آفرین. د کرزی رسنۍ، د یون رسنۍ چې کابل نیوز ده او ژوندون تلویزیون ده، یون د ما د لغمان د ولایت ده، ځینې که ورته پیژنم. زه پیژنم، د خوارجو ملاتړی ده، خوارجو ملاتړی ده. زه که د لغمانۍ تو په اساس دغه په مرداری باندې پرده اړوم، بیا دا خیانت ده. او که څوک د کرزي دا چا مخلاص ده، که څوک مثال خبره د کرزي ملاتړ له قمرتو بل دام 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 جهالت ده. حق ته به مونږ حق وایو. دا دوه رسنۍ مطلق لګیا دي شپه ورځ د طالب لپاره کار کوي. دلته د مونږ همدغه مشران، همدا مشران طالب لپاره پیسې له پنځلس هیوادو راځي. ښه یې واورئ، له مسکو راځي، له پاکستانه راځي، له ایرانه راځي، له ډیرو عربي هیوادونو څخه راځي، بالاخره پنځلس هیوادونه دي. دوی ته خالي پیسې راځي. دوی دغه مواد د دغه لوړ پوړو چارواکو په موټرو کې ورته انتقالیږي، اسلحې ورته ورکول کیږي. ما سره جنرالان بار بار اړیکه نیولې ده، شاید افغانی صاحب هم هغه خبر وي چې واورو چې کله مونږ ورځو په یو ځای کې جګړه کوو، چې هغه ځای مونږ ونیسو، چې ګورو هماغه د مونږ مرمۍ چې مونږ له امریکا راخیستې دي، هماغه مرمۍ په مونږ دوی ته توغول شوي دي، هماغه رقمي په مونږ باندې توغول شوې ده. دا د ما و تا د خاورې خاینان، دا ملي بېناموسان، دا ملي مردګاوان د دوی سره لګیا دي بزنس کوي، ورسره تجارت ورسره کوي، په اسلحه ورباندې خرڅوي، په پوستو کې، په خپله دننه پوستو کې درې نفره څلور نفره نفوذیان رانه وځي، په خواږه خوب باندې سرتیری ویده اوسي. دا د عیسای دلالان د ارتباط د سیم دې ځناورو سره راځي، هغه ټول شهیدان کې ټوپک ته نویسي لاړ شي. مونږ کې د خیانت ریښې دا ډېرې پراخه دي. د مونږه مشران خاینان دي. که چیرې زمونږه دا مشران همدا اوس په کابل کې دومره غټې پیښې وشوې، په لوګر کې زمونږ د سلګونو بې ګناه ځوانو وینې تویې شوې، ته ماته اوس دا وایه چې آیا دغه ګلبدین او دغه عطانور، دغه نور پردي پالو چې دوی داسې یو غبرګون څرګنده کړی وي لکه څنګه چې دغه غیر مسلم، دغه د کاتولیکانو مشر
چې دا غږ پورته کړی ته سم ته وایه نو اوس دا کاتولیک ښه سړی شو که ګلبدین ښه سړی ده دا دې خاینان دوی په خپل موټرو کې په خپل کورونو کې دوی ته پناهګاهې ورکوي دا خبر خبر کوم دا ثبوت شته د کابل د نامنۍ لپاره د کابل نامنۍ لپاره دغه څومره ده مخکې چسپکیان د دغه چسپکیان لپاره د روسیې د سفارت نه $200,000 اخیستل شوي دي د کابل نامنۍ لپاره چا اخیستي دي چا راوړي دي دا ټول معلوم ده حکومت هم باندې خبر ده حکومت هم خبر ده دا ټول شیونه به د وخت سره کیږي خبر دغه ده چې موږ ټول یو شریفی صاحب دا خو که زه ووایم یا ته ووایې چې ګلبدین خاین دی ا محمد نور خاین دی عبدالله خاین دی سیاب خاین دی دا خو پخواني هغه خلک دي چې خبرو ته ضرورت خیانت نشته چې موږ خبرې ورباندې وکړو د تا نظام د تا تجهیزات یې جوړ کړي دي د خلکو په سرو یې میخونه ویلي دي دې خبرې کې حکومت د شک خبره نشته خو زه دا وایم زه چې خپله د اشرف غنی په وړاندې یو وخت مخکې ما توندې خبرې کولې علت همدا و چې و سړی و اشرف غنی و جمهور رئیس و مدیا ته د ما د لوګر سیمې سړی ته یو شملور کام نه یو ور مې رایه درکړله اجرایه ریاست دې جوړ کړو بیا مې رایه درکړله چې اندی کریسا په لویه جرګه خیمه کې غږ پرې وکړو چې واک به نه تقسیموي ګلمرجان ته به اجرایه ریاست به نه جوړوي شریفی صاحب اجرایه ریاست یې جوړ نه کړلو اما واک یې پوره مغس لکه څنګه پخوا وزارتونه ورکړي وو پخوا حکومت کې په اوسني حکومت کې هم هغومره حکومت یې ورکړو یعنی 14 وزارتونه مستقیم عبدالله ته ورکړل نو خبره دا ده شریفی صاحب چې دا د عبدالله د څنګ ملګري دا خو ځانونه مجاهدین ګڼي هغه مجاهدین چې د خلکو په سرو یې میخونه ویل هغه مجاهدین چې ما وته ټانګو ته ریلې لم کړي هغه مجاهدین چې داخلي جنگونه په افغانستان کې راوستل هغه خلک 50% حکومت بیا ورکړلو اوس اشرف غنی سره امرالله صالح ولاړ دی زه ده ته د ډستوني مار وایم په دې باندې باید ته خفه نه شي باید بل خفه نه شي ولې ورته ډستوني مار وایم چې همدغه امرالله صالح په تیرو انتخاباتو کې د عبدالله څنګ ملګری و د غنی په خلاف لګیا و نن زه دا نه وایم چې دا ولې ورکړل چې دا د تاجکو دا د تاجکو استازی هم نه ګڼم نه عبدالله د تاجکو استازی دی نه ګلبدین د پښتنو استازی دی نه کرزی استازی دی د پښتنو ولې اشرف غنی دویم ځل دپاره 14 وزارتونه دغو خلکو ته ورکړل ولې دغه ګمرک چې کابل کې جوړ دی ننګرهار کې جوړ دی بولدک کې جوړ دی ولې په دې سرحد باندې زه ورته بډر هم نه وایم چې نن دغه د ډیرن سرحد چې په ما باندې تپلی دی انګریزانو ولې د دې تر څنګ ګمرکات نه جوړوي ولې په هغه کې د چین نه کمرې نه اخلي چې هلته ځای پر ځای مال کته شي هملته محصول شي همغه ځای کې ترپل ورنه کوشي ولې صحیح ادارات نه کېږي د ګمرکو ولې دا سرحدات د طالب وصله په کومه راوړي یو منټ کاروان صاحب ما ولې لیدي چې ما خبرو کې به مداخلت نه کوو هیله کوم زه شریفي پوه شه چې تاسو غوږ ونیسئ چې کله مونږ خبرې خلاصې کړې بیا تاسو ته زه وخت درکوم وغږېږئ موه نمبر دې ما ده که چیرې دغه ګمرکات کنټرول کړي که چیرې ما او ته سرحدات کنټرول شي که چیرې اشرف غني دغو بېننګو اشرارو د اسای له سپوڅو ته د امریکي ګوډاګیانو ته قدرت نوی ورکړی ولې به نن د ما وطن ته د بروتو ډک موټر را داخلېدو په لوګر کې بیې چاودنه کوله ولې به پرون په دشتې برچي کې د مونږ هزاره ورونو شهیدانول ولې به دې مونږ په لغمان کې د مونږ تاسیسات نړېدل جوړ کېدل ولې به دې مونږ په هلمند کې ولسونو کډې بارولې خو علت دغه دی چې پسات هغه ځای سرچینه همدې ځای نه همدې غني کېښودله چې دغو بېننګو ته یې قدرت ورکړلو اوس به ته ما ته وایې چې دا د امریکې خلک دي د امریکا دوی راوستې د امریکا غواړي دوی ته ورکړي د وطن خو د امریکا نه دی امریکا خو ماته راغلی دی په دې خو نه دی راغلی چې دی ماته اوس حکومت کې خاینان ځای پر ځای کړي امریکا خپله دا پته راغلی او زه په دې ښه پوهېږم ته هم په دې پوهېږې چې په دې جنګ کې د امریکا خپلو وسلو بزنس روان دی هلمند کې د کاچاک دي د کال $50 میلیارده د جنګ مصرف دی یوې غاړې ته هم ورکوي بلې غاړې ته هم ورکوي او د هلمند د کاچاکو نه د کال $200 میلیارده ګټه وباسي $50 میلیارده ورنه منفي که $150 میلیارده د ده بچت پاتې شو دغه وسلې د
بیله یو کاروبار دی نټونه بیله پیسې خلی خپل امریکا کې میشت امریکایانو نګورو ټیکسونه ورنخلی هغو نه بیله ټولوي چې مونږ وسلې پې خلو دا پې کوو دا پې کوو ټیکسونه دي په امریکا کې دي هغو پیسې دي نټو پیسې دي د کچاکو پیسې دي دلته خو د امریکا توان نشته تر څو به دې ما د پښتون د افغان وینه روانه وي په افغانستان کې ولې د دې حل لاره مونږ تاسو طالب دی او طالب دا اتلس کاله کېږي ځم په دې لګیا یم تم په دې لګیا یې د دی ما او تا خولې نوره ستړې شوې په دې باندې واوره طالب کافر ده طالب هېڅ انسان نه ده طالب هغه د کافرو بلا ور وګرځه نه کافر ده نه مسلمان ده نه یهود ده دا هغه مردار بوټی دی هغه سپی چې متیازې ورکوي نن د تا چې یادونه وکړه کافر په دشتې برچي کې برید غندلی دی یو اسلامي هېواد ده دی غندلی فلسطین کې فلسطین کې دوه نفره پنځوس نفره مړه شول د اسرائیلو لخوا د زلي ملا نن هم غندي پرون هم غندلی دی اسرائیلو کې مسلمانو باندې برید شوی فلسطین کې اسرائیلو برید پې کړی نو زه نن دا تا نه دا سوال کوم چې ولې اشرف غني اوسني نسل ته قدرت نه ورکوي ولې دغو بېننګو خلکو ته قدرت ورکړی دی چې نن طالب د پنجابۍ موټر بم داخلوي په کومه لاره راوړي د دې سوال زه تا نه کوم و شریفي دا بارود په کومه لاره راځي په کومه لاره راځي د دې سوال جواب راکړه په کومه راځي اسمان نه راځي طالبانو اکني خبره چې اسمان نه پسونه ورته اسمان نه پسونه راځي اسمان نه خو نه راځي کنه په کومه راځي ولې راځي زازه صاحب ته ته ما مخکې وویلې چې موږ او تاسو کې کار شته په دې جغرافیا کې پنځوس کاله عیسای ځان ته داسې کسان روزلي دي چې ظاهرا به هغه ډېر مخلص او پاک سړی به وي خو هغه په باطن کې به د پاکستان لپاره د خپل ننګ له خپل ناموس به تیری ورته دا اوس داسې اشخاص زه نوم یې نه اخلمه شرم ده ماته نوم یې نه ورته اخلمه د شرم ځای ده په لا اله الا الله محمد رسول الله چې ډېر قوي قوي لوړپوړي خلک د چا وریره د پنجابي د جنرال زوی ته واده ده د چا خور باندې واده ده د چا یو چا بل خیخانې سره کړي دي خیخانې سره کړي دلته په دې ملک کې ما درته وویل چې پنځوس کاله دلته عیسای ځان ته خپل ګوډاګي روزلی دي تاسو ما دا اوس وایي چې تر اوسه پورې په دغه دومره وحشتونو کې دا ګلبدین په دې کابل کې ناز ده دا نور ناز دي دوی نشي کولی د پاکستان په مقابل کې یوه کږه خبره وکړي د پاکستان نوم دی کوږ واخلي دا کوم خام مواد چې راځي افغانستان ته او بیا یې طالب تر سیمو پورې چې رسېږي دا همدا لوړپوړ چارواک دي چې دوی پرون د همدې پاکستان نه یې دغه نه واپس او دغه کونل د لارو نه دوی بمونه راوړل بارود یې راوړل او افغانستان کې ورباندې د برق پایې پلچکونه هماغه کار چې پرون مجدین صاحبانو کوو هماغه کار نن طالبان کوي دا دواړه د یو خره غوږونه دي دا دواړه د یو خره غوږونه دي نه یې عبدالله والا که سولې ته ژمنه اوسېږي او نه یې نس قوني ژمن ده نه یې تانور ژمن ده او نه یې بل نه یې بل دا خلکو پرون هم دا خیران ول اوس هم دي تنه اشرف غني نشي کولی چې ټول افغانستان دا غله په یو ځای ونیسي او محکمه یې کړي یې منګه نیم افغانستان غل ده نیم افغانستان خاین ده نیم افغانستان په غلا کې ښکېل ده دا که نه ده زه دې دا خبره سل فیصده منم چې ولس کې غله شته خاینین شته د طالب او د مجاهد هېڅ کوم فرق نشته سرچینه یې د امریکا نه ده تا خپله ورته اشاره وکړه سرچینه یې د ایسای نه ده د انګلیس نه ده دا خو دي زه نن دا سوال کوم د تا نه ما دا سوال دغه دی چې دا دومره غټ موټر بم بارود یعنی اتا مستقیم اشاره دوی ته دی چې د دوی په خوښه داخلیږي افغانستان ته زه تا نه دا سوال کوم د کرزینه راواخله تر تانور یونس قانوني تر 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 دا څورته وي دا رحماني دا حتی د پارلمان ځینې وکیلان په والله دا پکې ښکېل دي په سم مطلب پکې ښکېل دي یعنی زه د لغمان د لغمان د الینګار ولسوالۍ چې څنګه سقوط شوه څه وشول
دا ټول یو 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 پرلمان وکیل داسې دا کارونه وشول سلو بیلته روان دي په دغه ټولو باندې خبر یو چې کوم ځای کې چاودنه کېږي په والله د پارلمان د وکیل موټر کې هغه انتهایي وړل کېږي واوره موږ خاینان یو زو ستانه دا سوال کوم چې تا ویلی چې پارلمان وکیل د سیاب ګلبدین انوس قانونی عبدالله د ټولو نمونه رحماني د پارلمان رئیس د دغو په ټولو په خوښه د بارود راوړل کېږي او طالبانو په نوم دغه چاودنې کېږي طالبان یې هم ځینو زموري واخلي ځینې نه اخلي کله په دایش وروته پی دما د نسل وژنه روانه ده په افغانستان کې ما او تا مبارز یو راځه حق ووایو زه دا وایم چې نن طالب ډېر خطرناکه دی ما افغانستان دپاره که دغه په حکومت کې ناس لوړ پورې چارواکي خطرناکه دي د دې سوال زه تانه نن کوم ای وروره ما درته مخکې خلاصه کړله چې زیړ سپی د ګیدل ورور ده وایم پرونی مجاهدین چې ول دا فاقد د اعتبار دي د دې خلکو باندې باور کول په دې خلکو باندې اعتبار کول دا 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 ظلم ده همدا خلک نه ول چې پرون یې په دې افغانستان کې شهید ډاکټر نجیب الله ځان وغړنګوه ټانګونه یې خرڅ کړل افغان یې ووژل میخې په سر کې ورته ووهه خو همغه وحشت طالب نن کوي خو دا خو دوه د یوې پروژې تولیدات دي خو پرونی مجاهد نن طالب دغه ټول د امریکا خلک دي هغه هم ډالر خوړل دم خو تا تنور وګوره پلار یو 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 چوپان عبدالله پلاره چوپان نن راشه د هغې سرمایه وګوره موته یې سبول نه شو بې شماره مارکیټونه وګوره ژوند وګوره ته زندګي وګوره دوی له کومه کړله خو ټول دغه نداب جولا ډم راغلل دی نن کوم کوم هغه ته رسېدلی دي خبر دغه ځای کې ده ځاځی صاحب که چیرې دا خاینان په دې خاوره کې نه وي والله که ټک په دې ملک کې ته واورې ټک والله که واورې د دې طالب دغونه ولا کله نه روسېږي دی د کابل په ښار کې نه شي یو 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 ژورنالیست دا وولي یې ته پلار نه شي کول دی رهشي په دې کابل ښار کې پلار یې هم نه شي کولی دا د پارلمان د وکیل په کور کې پټ د پارلمان د وکیل ټوپک ورسره د پارلمان د وکیل ضد د مرمۍ موټر ورسره بزي چې کوم چې کېږه اوسېږي سړی وولي پیسې بدل کې اخلي موږ د کرایې قاتلانو ټول افغانان په فساد کې ښکېل یو ښه چې دغه زه خو د خپلو ملي اردو ځوانانو ته زه ورته اصلي غازیان ورته وایم اصلي د دې خاورې بچان دي تر دې اصلي بچان نه زه یم شریفي صاحب نه ته نه بل دی نه بل دی دا د مونږ قهرمانان دي اتلان دي اما دلته ملي اردو ځوانان قدرت نه لري که هغه ملي اردو ځوانان دي که کمانډویان دي که ملي پولیس دي دا خلک د سربازان چې کومه کمانډه ورته اندل ورپورې چارواکي ورکوي دوی مني دوی بیچارهګان نشي کولی اوس سوال دا پیدا کیږي چې دا خاینانو ته کرزی خو ما او تا خاین کړو اوکې خاین شو چې کرزی دا خلک په ما او تا وتپل قدرت یې ورکړلو خېټې وپړسېدې چوپانان یې وروره نن وزیران کړه په خوای ګیري وي آیلنډ یې کړې پتلونونه یې هم واغوستل دوبۍ کې وروره ما او ته یې ګورو چې د ربانی زوی بلډنګونه اخیستي دي همداسې هر همدغه پسادي د مجاهد په نوم باندې لیډران په ترکیې کې او په دوبۍ کې حتی په واشنګټن کې بلډنګونه واخیستل نو زه نن دا سوال کوم چې ما خو په اشرف غني باور درلودو ما ولس خو باور پرې درلودو یو وار مې رایه ورکړله یو ځل یې 50% واکندې ظالمانو ته ورکړو بیا مې رایه ورکړله بیا یې دا واک ورسره تقسیم کړلو آیا په دې ګناه کې اشرف غني ښکېل دی او که نه دی ښکېل مهرباني وکړه خلیلي صاحب جانان ارمان خیر ده وروره بخښنه غواړم بخښنه غواړم جانان ارمان صاحب ګوره ډېره بخښنه غواړم مهرباني شریفي صاحب ګوره موږ نشو کولی چې ډاکټر صاحب اشرف غني هغه د دغه 50 کالو دغه 50 کالو ټولې ناخوالې موږ په ډاکټر صاحب اشرف غني باندې واچوو ما درته وویلي چې په دې خاوره کې 50 کاله دلته ایسای ځان ته ګوډاګان روزلی دي چې هغه و افغانه و اشګانه یعنی و تنظیمونه یو او اته یې نور دا 15 تنظیمونه د کې محاذ و حزب اسلامي و حرکت اسلامي و چشه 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 دا ترته پرت
د دې ریښې اوس هم فعاله دي. وطن دوست ځاځی صاحب د دې خلکو ریښې فعاله دي. د دې خلکو ټوپکونه اوس هم په سیمو کې شته، سره ټوپکونه شته. غني دا وطن دغې حد ته اوس ورسوه چې اوس د مونږ سرتیري الحمدلله د هغې هغه حق حقوق د هغې هغه وقار عزت دا تر هغه وزیر نه هم ډېر اهمیت لري او ډېر ورته ورته هغه ده. خپل ټول ټول ګورئ نظام د مونږ نظام کې د مونږ د کرزي په حکومت کې ټول هغه سکبازان بدنه بازان بچه بازان لوتیان لچکان جنرالان ول هغوی به دغه د معاشونه چې ورکول کېدل دغه د اپراتیوي پیسې نیم به په خپل جیب کې اچولې او هغه پیسې چې هغه صبر وکړه هیله کوم هیله کوم مهرباني. دلته زمونږ د نظام په منځ کې داسې اشخاص پکې وو چې هغه ټول تړلي دي آی اس آی سره او تړلي دي پاکستان د ایران د سپای قدس سره. چې کله ډاکټر صاحب اشرف غنی دغلته را ننوته دا اوس مو الحمدلله په قول اردوانو کې هغه مسلکي جنرالان دي چې هغې زده کړې کړي تجربه لري. همداسې په نورو ولایت په نورو کنډکونو کې په نورو ارګانونو کې دلته مو هغه ځوان نسل ته دا واک اختیار ورکړی لکه خوشحال سعادت لکه داسې نور لکه داسې مې بل نوم ورته واخیسته. اوس هغه سکبازان او هغه لوتیان بچه بازان هغه په کور کېنول. اول چې غني نه د حکومت ته شپږ سوه پنځوس دغه ماشیني جنرالان چې هغه ټول دغه شمال ته وایول هغه په کور کېنول. لارین دوی وکوه چیغې ووهلې فغان. اما اوس په دغه اداره کې زه دا نه منم چې فساد نشته ده، زه اوس منم چې فساد شته، اما فساد کچه ډېره ټیټه شوې ده. د هغه مخکې چې مونږ مخکې ځو چې هغه پرتله کوو د اوس سره د ځمکې د اسمان سره توپیر راغلی. په دغه کابل ښار کې به ګوره د کابل په ښار کې به پولیس په ډېرې پخانې سره خدای دې نه کوي زه د اشرف غني دښمن نه یم، خدای دې نه کوي زه د نظام دښمن نه یم، خدای دې نه کوي زه د حکومت دښمن نه یم. زه د دې حکومت دفاع کوم. هر هغه څوک چې ما نظام په وړاندې وسله پورته کوي په وړاندې جنګېږم. که د نن په مبارزه په خولې له لارې جنګېږم سبا ټوپک ورپسې خلم ولاکې پرېږدم غوږ ونیسم. خو زه یوه خبره کوم. دلته یو ورور کمنټ کې لیکلي دي و ځاځی صاحب که شاعر هم دی ماشاءالله مشال خان په نوم باندې هغه لیکلي دي وایي که چیرې اشرف غني دغو ډلو ټپلو ته قدرت نه وای ورکړی داخلي جنګونه به شروع شوي وو. ګوره مشال صاحب ښه روشنفکره ځوان یې. یو سړی چې د امریکا په ټانک کې راشي که هغه عبدالله دی که ګلبدین دی او که شابودین دی که سیاب دی او که کرزی دی څنګه کولی شي چې هغه بیا نظام په بغاوت وکړي؟ نشي کوي، امکان نه لري. تر څو چې بي دوه پنځوس سیاره په بګرام کې ولاړه وي هیڅوک نشي کولی چې د دې ما نظام په وړاندې بغاوت وکړي. دا دې ودر غوڅه. دا دې مشال خان صاحب خبرو په کمنټ په جواب. بله خبره دغه دی وروره کاروان صاحب قربان دې شم. طالب د نن نن یو اوربن اعلان کړی دی وایي مونږ غواړو چې د اختر دپاره درې ورځنی اوربن اعلان وکړو. زه خپل دولت ته وایم، خاصتا جناب اشرف غني صاحب ته وایم، یو ولسمشره طالب د فرض روژې احترام ونه کړو. اسلام پنځه بناوې دي، اسلام پنځه بناوې دي. روژه د ماغه پنځه اول ګوره کلمه طیبه ده، دویم دا میک دی بند که جانان صاحب میره به هلته نکاس کوي. اول کلمه طیبه ده، دویم لمونځ ده، دریم روژه ده، څلورم زکات ده، پنځم حج ده. طالب د اسلام فرضي روژې احترام ونه کړل او د اوربند عید خو واجب ده. زه څه کومه عید کې ورسره اوربند زه نه کومه، زه ولس نه غواړم. زه خپل ولسمشر ته وایم چې اوربند ورسره ونه غواړې رد یې کړه. وی ولا مردار یې که د سپي په مرګ باندې درنه خلاص نه شي. ډېره مننه ځاځی صاحب. جلان صاحب خبرې کولې، فکر کوم جلان صاحب اړیکه پرېږده شو. جلان صاحب ته راپور شو تر څو پورې مونږ یو ته وخت نه وو جلان صاحب نه یې راغلی چې تر څو جلان صاحب نه یې راغلی ځکه هغه څو واره مای خلاص که دغه مای کې لږ ستونزه مو جانان صاحب جانان جانان دی مونږ ویاړ دی جانان مداخلت کول او بیت په خپل نمبر کې